بسم الله الرحمن الرحیم کو پروفیسر صاحب غزل لچے لنورا تر بشرا پورے راغل دشمار خلق دباور پورے راغل مجبورے د پیټ دم رکلم ذلیل چے قرضدار می دور پورے راغل مجبورے د پیټ دم رکلم ذلیل چے قرضدار می دور پورے راغل جنازہ می د سحر پلس بجے وا او یاران تر مازیګر پورے راغل جنازہ می سحر پلس بجے وا او یاران تر مازیګر پورے راغل مونږ لاړو پر ټول د تند مرشو کلی بس د شنغر پورے راغل اسمانونو کې سوګیو بل تک ویاو انسانان بیا د خبره پورې راغلل د بلها حقیقتونو پرده پاشوا د اوبو مړي لسره پورې راغلل خپلو روغ و اندامونو هم دوکه کړم یو نظر له نظره پورې راغلل ولینو ما کامران خو مخلصم بادشاهان می هم له دره پورې راغلل که د نوره تر بشره پورې راغلل د شمار خلک د باوره پورې راغلل.